والسلام علیکم شهزاده. وعلیکم السلام، څنګه راشد خانه؟ ته خبر یې او کنه؟ د څه نه؟ وی خېټو دینم خبر نه، غټ اختر را روان دی. نه مړه، دا باسي ګپی. نه ګپ نه دی، رښتیا ده. دا راته ووایه چې قرباني ته د غوایا کټی راوستې او کنه؟ واو، کټی مې هم راوستې، غوا مې هم راوستې او وریجې مې هم راوستې. څه وریجې دې هم راوستې؟ مطلب مې دا دی چې راوړې مې دي، او ځان ته غواړم چې سپیشل بریانی جوړه کړمه. او کنه تا له ښه پته ده چې زما خېټه بغیر د بریانۍ نه اذان نه کوي. ښا شیزا خېټو، دا خبرې پرېږده، یو څو شعرونه وایه د خپل مینهوالو ته، کتونکو ته. سمه ده، نو بیا یې درواخله. اختره بختوره ټول وطن په وینو سور دی، اختره بختوره ټول وطن په وینو سور دی، د امن زیره راوړه خوشحالي د پښتنو. ارشاد ارشاد، ماشاءالله شیزا، ته خو پوخ شاعر شاعر. مننه راشد خانه، وستا نمبر دی. ښا شهزاد خانه، غوږ شه ورته، دا شعر صرف او صرف مسافرو دپاره. د خیال په زنګون پروت یم، د وطن خوبونه وینم. د خیال په زنګون پروت یم، د وطن خوبونه وینم. اختره غلې تیر شه، وېخ مې نه کړې، مسافر یم. قربان قربان راشد خانه، تا خو حد کړې حد. خدا خبر پرېږده، له شعرونه بل اختر دم پرېږده، سینا چې ختمې کی. نه نه، انشاءالله نه به ختمېږي، ته وایه نور شعرونه وایه. سمه ده، غوږ شه ورته، ډېر سپیشل شعر دی. وی اختر په کلي کې مزه کا، مسافر هسې د اختر ته مه کوینه. نه مړه. او کنه اوس ماته غوږ شه، اختر دې تا ته مبارک شي، زه مسافر یم، دلته نشته اخترونه. بس که بس که راشد خانه، ګوګلی خان، دا نور شعرونه بل اختر ته وسه، تاسې نه چې ختمې کی، بل اختر هم را روان دی د خیره سره. او کنه پردي شعرونه دې شروع کړي دي خپل خو لرې نه. دوستانو، زما د طرف هم اختر ډېر زیات مبارک شه، او قرباني وکړئ، زما برخه وره وساتئ، زه به درځم. او کنه راشد، ته پکې څه وې؟ یاره شهزاد خانه، تا نه خو یو ځم پاتې نه شو، هر وخت خېټه او خېټه. خو زه خیر. دوستانو، زما د طرف هم اختر غومبر غومبر، په څنګ کې غریبو باندې خیال ساتئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. اختر لخا مخارا شا، خوالد